زمانوں پکم بنیاد جی آئی ٹی کی شامل کریشو ہے دکل ادن تنظیمونو خلاف جی آئی ٹی ولی نہ جوڑی گی تحریک انصاف دکل ادن تنظیمونو پمرستہ الیکشن گٹلے دکل دوسرا تلسم الیکشن کی تاریخی داندلی شوے دا نیب قانون تور قانون دے نیب دا سیاسی مقصد لپارا استعمال اول ندی پکار نیب دا گرفتارو نپس دا ثبوتنو لٹون شروع کوی دا پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو پر نیب سخت تنقید وائی دا نیب چیئرمین دے خپلو خلقو احتساب هم وکړي پما کرپشن ثابت شو نو د هر قسم سزا لپاره تیاریم نیب قوانینو کې د ترامی مکړې شي نیب سره چې کوم اختیار دي د هغې لاندې څوک هم گرفتار ولی شي احتساب د ټولو پکار دی لومبی د ربی آر ټی احتساب وکړې شي د پی ایم این ایل صوبایي صدر امیر مقام ونم ڈپٹی میئر کراچی ارشد وہرا دا الیکشن کمیشن لخوا نا اہل ارشد وہرا دا ایم کیو ایم پر درخواست نا اہل ڈپٹی میئر پاک سرزمین پارٹی کی شمولیت اختیار کرو ملیشیا وزیر اعظم ماتیر محمد بادروان میاش دریوشتم مارچ میں پاکستان فوجی پریڈ مارچ کے شرکت کوی سعودی عرب آذربائیجان بحرین اور سری لنکا فوجی دستے بحرین فوج کمانڈر جنرل اور آذربائیجان دفاع وزیر بہم پریڈ کی گردن کوی فوج ترجمان ٹویٹ پیغام بھارت د پاکستان صحافیان ہوتا د ویزی نور کول نے انکار کھڑے د پاکستان خبریالان تا بھارت کے د کرتارپور پاڑا د مذاکرات و کوریج ضرورت ہو امید ساتو چې د پاک بھارت ترمنزا کرتارپور راہداری با د دواړو هیوادونو ترمنزا مهم بدلون راولی د بحرن چارو دفتر ترجمان ڈاکٹر فیصل بینا مارچ د پاکستان ورځ د ایس پی آر لخوا د پاکستان په موقع وطن سره د یووالي کولو لپاره خصوصي ملي سندره جاري ملي سندره کې د پاک فوج وطن دفاع لپاره د هرې قربانۍ ورکولو عزم پیښور کې اول پاکستان درجه چارم سرکاري ملازمینو د بھارتی جاریت خلاف او پاک فوج سره یکجهتۍ لپاره اظهار ریلی جی ٹی روڈ نا تر اشرف روڈ پوری وستر شوے پاک فوج پاکی او د ہندوستانی جاریت خلاف سخت ناربازی کا بھارت پا پاکستان باندر حملے سوچ اکڑو نو د پاکستان فوج سربا کلک ولاڑیو نمو ظاہر جانو وینا خبر کی ڈاکٹر آف فزیکل تھراپی فارغ شوی او موجودہ طالب علمانو د خپل حق لپاره په احتجاج د پاکستان فزیکل تھراپی کونسل قیام قائمو لپاره مطالبه بلک د دې مطالبه او نه منل شوان د ملک په کچ با احتجاجی تحریک شروع کړی شي د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان په مشرۍ کې د صوبایي کابینې اجلاس کې قبایلي ضلعو کې په شپاړس نشستونو د مئی نه مخکې ټاکنې کولو فیصله لوکل ګورنمنټ ایکټ 2023 کې په شپاړس ترامیم کولی شي قبایلي ضلعو کې 25 تحصیل میونسپل ایڈمنسٹریشن قیام او 2 ویلیج و نیبرهوډ جوړولو منظوري باجوڑ کې د پولیو تازه کیس راتلو نو وروستو کوز دیر کې ایمرجنسی نافذ 25 نه 28 مارچ پورې د پولیو مخنیوي درې ورځنی خصوصي مهم شروع کولو فیصله د انسداد پولیو کمیټه اجلاس کې مهم لپاره د انتظاماتو جایزه
بنو کې د بقا خیل قومونو لخوا افغانستان کې د پاکستانی قبایلو قتل خلاف احتجاجي مظاهره. احتجاجي مظاهره کې تحریک انصاف، ایم پی اے ملک شاه محمد خان او نور غړو شرکت. وایي د پاکستان لخوا افغانانو ته د څلوېښتو کالو میلمستیا بدل کې د پاکستانیانو وژل غټه بې انصافي ده. د ضلعي جنوبي وزیرستان خاصه دار فورس د خپلو غوښتنې په هکله احتجاجي مظاهره د وانا ګوملزام روډ په مکمل توګه بند، چې تر څو بندې تنخواګانې خلاصې شوې نه وي تر هغې به احتجاج جاری وي. د خاصه دار فورس وینا د اورکزو ضلع پکټ د شجرکاری مهم لاندې د ونو بوټو نالولو لپاره اهم ګام. د کلین اینڈ گرین پاکستان منصوبې لاندې لس زره میوه دار بوټي په ځای خلکو کې تقسیم. د کلین اینڈ گرین پاکستان منصوبې مقصد صوبه کې زمشو قبایلي ضلعو کې ځنګلونو کرتا وده ورکول دي. د مردان نوموړی دانشور ډاکټر محمد فاروق خان مرحوم مردان پریس کلب کې د کتاب متبادل بیان یا مخکتنې دستوره. دستوره کې د نورو شاعرانو په شمول سینیئر صحافي سلیم صافی د خصوصي میلمه په توګه ګډون. د ډاکټر فاروق مرحوم په شخصیت او زیار زړه پورې بحث. قطر کې د افغان طالبانو او امریکي ترمنځ مذاکراتو پنځم دور ختم. دواړو ډلو ترمنځ په دوه نقطو اتفاق. ډلو د اوږد مذاکراتو وروسته افغانستان کې د غیر ملکي فوجیانو واپسۍ او د ترهګرۍ خلاف جنگ لپاره په دوه نقطو یووالی راغلی. زلمی خلیلزاد وایي امن لپاره شرایطو کې لچک پیدا شوی. د وزیر اعظم ټریسا مې لخوا برتانیا یورپی یونین نه جدا کولو په اړه ډیل د پارلماني ارګانو بیا مسترد کړی. د ډیل په حق کې دوه دوه څلوېښت او مخالفت کې درې سوه یو نوي ووټونه پول شوي. ووټنګ عمل کې حکومت په یو سل یو کم پنځوس ووټونو شکست سره مخ. او آی سی سی لخوا ٹی ٹوینٹی رینکنگ جاری. نوی رینکنگ کې یو سل پنځه دېرش پوائنټونو سره د پاکستان حکمرانی برقراره. رینکنگ کې بھارت یو سل دوه ویشت پوائنټونو سره په دویم او انگلینڈ یو سل یو ویشت پوائنټونو سره په دریم نمبر موجود.